بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نمخ کې ز ټول افغان اولستا د مننا د سلامونه وړاندې کوم زما د نننې بیانی موضوع ده آیا د پاکستان جوړیدل یو معجزه وه ګرانو وطنوالو د پاکستان د سمندري قوو یو چارواکي کمډور طارق مجید لیکي چې پاکستان څه کوي او څه هم په پاکستان کې کیږي نو که مسلمانان دي او که غیر مسلم په هغې دې سترګې پټې کړي بس په دې دې خوشحالیږي چې پاکستان په ویشتن د رمضان منځته راغلی دی او د پاکستان منځته راتل الله پاک کړی و خو دلته یو سوال پیدا کیږي چې د یوی سلن د غیر مسلم د روجې سره څه کار و حالانکه د هندوستان اخرنی وایسرای لارډ موربټن وایي چې ما پریکړه کړې ده چې د هندوستان تقسیم به په 15 د اګست کال 1970 کې کیږي او لارډ موربټن د 15 د اګست انتخاب په دې وجه کړی و چې جاپان لا د ماتې ورکولو دویمه کلیزه په 15 د اګست لمانځل کېدله نو آیا الله پاک لارډ موربټن ته ویلي و چې د پاکستان د جوړېدو پریکړه وکړي چې په میلیونونو خلک پکې مړه شول او د ښځو بېعزتۍ پکې وشوې 12 میلیونه اولس د خپلو کورونه بې کوره شول بل اړخ ته آیا د هلاکو خان د لاسه د بغداد تباهي هم الله پاک کړې وه او په عراق او افغانستان کې تباهي د امریکې په لاس هم الله پاک کړې وه اصلي خبره دا ده چې د برصغیر تقسیم د برصغیر د مسلمانانو یوه ستونزه هم نه ده حل کړې بلکې د دې سیمې ټول اولس د پاکستان شتون د بې شمېره ستونزو سره مخامخ کړی دی او نه د پاکستان شتون د اسلام څه خدمت کړی دی یو پنجابي سیاسون ملک میراج خالد ویلی و چې ډېر زیات خلک د پاکستان لپاره نه بلکې د پاکستان هوجه مړه شوي دي یوه ورځ د جناب د لارډ موربټن سره ملاقات و چې میټینګ ختم شو نو یو انګریز سټاف افسر چې د میټینګ نه راووتو نو صاحبزاده یعقوب خان ترېنه پوښتنه وکړه چې میټینګ کې څه وشو نو هغه انګریز افسر د جیب نه د ماچس ډبې راوویستو چې که جنا له مونږ د دې د ماچسو د ډبې هومره پاکستان ورکوو نو هم هغه پرې خوشحاله دی بیا چې کله د لیاقت علي خان د لارډ موربټن سره ملاقات و نو لیاقت علي خان ورته ویلي و چې که تاسو مونږ له د سند د صوبې صحراګانې هم راکوئ نو مونږ ته منظوره ده حقیقت دا و چې جنا او لیاقت علي خان په هر شکل کې پاکستان غوښتو ځکه چې په متحده هندوستان کې د دوی ځای نه و دوی خو د انګریزانو جاسوسانو د هندوستان نه د انګریزانو د تلو نه پس به دا دواړه اولس د غدارانو په توګه په کاڼو باندې ویشتل کله چې به په هندوستان کې د انګریزانو نه د ازادۍ لپاره اولس تحریکونه چلول جیلونو ته به تلل په دار به ختل نو جنا سره د خپلو نورو لنډغرو به انګریزانو سره د هغوی په محفلونو کې د شرابو جامونه کړنګول او په هندوستان کې به د انګریزانو د تل پاتې کېدو لپاره هلې ځلې کولې د متحده هندوستان تقسیم د مسلمانانو او د اسلام د ګټو لپاره نه و بلکې اصلي ستونزه د اقتدار مسله وه چې دې دوه لنډغرو جنا او لیاقت علي خان ته د صوبه سند صحراګانې هم د پاکستان په نوم قبولې وې خو چې دوی مشران وې خو د پاکستان په وجه به چې د دې سیمې په خلکو څه تېرېدل نو هغه د دې دوه لنډغرو مسله نه وه په 10 د اپریل کال 1970 کې جنرال لارډ موربټن ته ویلي و که تاسو مالا څومره هم وړوکې پاکستان راکوئ نو زما په هغې هېڅ پروا نشته خو تاسو دا خبره د خیال نه مه وباسئ چې پاکستان به د برطانیې په ډومین کې شاملېږي یو اړخ ته جنرال د انګریزانو په ملاتړ د هندوستان د تقسیم خبره مخ پر وړاندې بوتله خو بل اړخ ته د تقسیم نه وروسته چې به د دې سیمې اولس د کومو ستونزو سره مخامخ کېدلو نو د هغې ذمهوري په خپل سر د نه اغېشتو په وجه لارډ موربټن په یوه غونډه کې جنا ته داسې وایي د تقسیم په وجه به په دې سیمه کې تاوتریخوالی او تشدد ډېر زیات شي نو جنا ورته په جواب کې وایي چې کله تقسیم وشي نو دا قسم پېښې به منځته رانه شي خو د تقسیم نه وروسته د جنا تحلیل بالکل برعکس ثابت شو خو بل اړخ ته مهاتما ګاندي یو اولسي مشر و هغه د حالاتو نه ډېر ښه خبره و نو هغه په هغه وخت کې ویلي و چې جنا لارډ موربټن ته کومې خبرې کوي نو د دې خبرو بنیاد په دروغو باندې ولاړ دی د تقسیم نه پس به دا سیمه د ډېر تشدد او تاوتریخوالي سره مخامخ کیږي د مهاتما ګاندي د وینا مطابق
دوست به د دوست، ګاونډی به د ګاونډی، او ناشنا کسان به د یو بل په مرو چړې کې دي، او د وینو سیلابونه به وبیول شي. او په دې سیمه کې به یو دوه داسې هیوادونه د هندوستان او پاکستان په نوم منځته راشي چې دوی به د تل لپاره د یو بل دښمن هیوادونه وي. په داسې حال کې چې جنا او د هغه ملګرو د تقسیم دا کومه لوبه شروع کړې ده، نو د تقسیم نه وروسته به د دې سیمې راتلونکي نسل د ډېرو ستونزو او د بدبختو سره مخ شي او هم هغه شان وشل. نو د دې نه دا ثابتېږي چې جنا لنډغر څوک او مهاتما ګاندھی جی څوک. جنا لنډغر په شخصي ژوند کې یو کافر وو، او په سیاسي ژوند کې د اسلام مجاهد وو. د پاکستانیانو ځینې لنډغرو پروفیسرانو دا حال دی چې یو پروفیسر ظفر مرزا چې ځان یې جنا ته ډېر نږدې ګڼلو، هغه لیکي چې د پاکستان منځ ته راتلل د خدای پاک یو معجزه وه، او د پاکستان وجود د انسانیت د دنیا په نقشه کې یو بله ډېره لویه معجزه ده. خو که موږ د دې پروفیسر دې دعوې ته په ژور نظر وګورو، نو اخیر کومه معجزه د اولس او د هیواد په خپل منځ کې بیلول، د اولس قتل عام کېدل، په میلیونونو خلک د کورونو نه بې کوره کېدل، د ښځو بېزتی کول، د هجرت په وخت کې د ماشومانو مړه کېدل، خو که د پروفیسر په نظر کې دا د خدای پاک معجزه وي، نو بیا خو ټیک ده. خو که موږ کال 1950 ته وګورو، نو صوبه سرحد کې 93% اولس مسلمانان وو، او وزیر اعلی هم مسلمان وو. په بلوچستان کې د مسلمانانو شمیر زیات وو. نو په هغه وخت کې خو بلوچستان صوبه نه وه، خو د بلوچو مشر خان افقلات وو، او هغه هم مسلمان وو. صوبه سند کې هم د مسلمانانو شمیر زیات وو، او وزیر اعلی هم مسلمان وو. بنګال کې هم مسلمانان زیات وو، او وزیر اعلی هم مسلمان وو. پنجاب هم د مسلمانانو صوبه وه، او وزیر اعلی هم مسلمان وو. خو نن اووه اویا کاله پس چې موږ د پاکستان نقشې ته ګورو، نو د نیمې نه زیات پاکستان نه بنګلادیش جوړ شوی دی. حالانکه هغلته هم نیم بنګال د کال 1950 نه پس په هندوستان کې پاتې شوی دی، او صوبه سرحد بلوچستان او سند هم هغه شان دي چې څنګه د پاکستان د جوړېدو نه مخکې وو. البته پنجاب په کال 1950 کې په منځ دوه ځایه شوی دی، نو د هغې کمی د پوره کولو لپاره پنجاب د نورې صوبې د پنجاب فوج، سیول ملټري اسټبلشمنټ او عدلیې په زور غلامان کړي دي. نو څوک دا ښودلی شي چې د پاکستان د جوړېدو معجزې د پاکستان اولس ته ګټه رسولې ده او که نقصان؟ مخکې به په اسلام آباد کې د بوکینګم پیلس نماینده حکومت کوو، او اوس د امریکې نماینده په اسلام آباد کې په غیر مستقیم ډول حکومت کوي. نو دا د الله پاک معجزه وه؟ البته که دا داسې معجزه وه چې په پاکستانی علاقه کې مخکې سمندر وو، او جنا په سمندر کې چوکه وخله او هغه هواره ځمکه شوه، او بیا پنجابیانو، بلوچو، پښتنو، بنګالیانو او سندیانو ته په حواله کړه چې واخلئ اوس دا نوې ځمکه پاکستان ستاسو وطن دی او عیش پکې کوئ. نو کېدای شوه چې بیا دا معجزه وه تف لعنت شه په داسې پروفیسرانو باندې. او بیا د پاکستان په دې معجزه کې جنا یو هندو جوګندرناتھ منډل وزیر قانون مقرر کړو چې هغه به په پاکستان کې د پاکستانیانو لپاره اسلامي قانون جوړوو. خو که جوګندرناتھ منډل هندوستان ته نو تښتېدلې، نو په پاکستان کې به د مسلمانانو لپاره د اوسه پورې اسلامي قانون جوړ کړی وو. د دې نه پرته به ځینې د انګریزانو او وظیفه خوارو علما ویل چې په جنا او سر محمد اقبال کې د اولیو صفتونه دي. نو جنا خو یو شرابي، کبابي، زناکار، بد اخلاقه او کافر بنده و. نو آیا دا د اولیو صفتونه و؟ او اقبال خو د کال 1931 پورې قادیانی و، نو هغه ته انګریزانو د سر خطاب په دې ورکړی و چې انګریزانو ته کشف شوی و چې اقبال ولی الله و، نو هغوی ورله ځکه د سر خطاب ورکړی و. کله چې د اولنی جهانی جنګ نه وروسته په هندوستان کې د انګریزانو پر ضد تحریکی خلافت شروع شوی و، او د هندوستان مسلمانانو په دې تحریک کې د انګریزانو پر ضد میدان ته رادنګلی وو، تر دې چې مهاتما ګاندھی هم په دې تحریک کې شامل شوی و، نو اقبال د دې تحریک مخالفت کړی و او د انګریزانو په مرسته کې ولاړ و. نو د هغې په بدل کې اقبال ته د سر خطاب ملو شوی و، او چې مولانا محمد الجوهر د تحریک خلافت په حق کې میدان ته راودنګل، نو هغه تور اوبو ته جیل ته ولېږلی شو. خو که موږ یوې خبرې ته په ژور نظر وګورو، نو جنا د یو اسلامي هیواد سربراه نه و. هغه چې د پاکستان د اولنی ګورنر جنرل قسم پورته کوو، نو د هغې الفاظ دا دي: زه محمد علی جنا د قانون مطابق
جوړ شوی پاکستان او د حکومت د دستور سره د رښتونې عقیدت او وفاداری مصممه وعده کوم او زه به بحیثیت د پاکستان د ګورنر جنرل د برطانیې د شهنشاه جارج ششم د هغوی د ولیعهدو او د هغوی د جانشینو وفادار اوسم او د دې قسم د پورته کېدو نه پس یو دعوت شوی و چې په هغې کې د دنیا هر قسم مشهور شراب میلمنو ته وړاندې کړل شوی و. هر کله چې د هندوستان د تقسیم خبره راغله نو د بنګال او پنجاب د تقسیم خبره هم د هندوستان کانګرس پارټۍ وکړه. نو جنرال لارډ ماؤنټ بیټن ته وویل چې د پنجاب او بنګال تقسیم دې ونه کړی شي. نو لارډ ماؤنټ بیټن جنرال ته وویل چې ته د مسلمان اقلیت نمایندګي کوې او کانګرس د هندوانو د اکثریت نمایندګي کوي، نو زه څنګه ستا خبره ومنم او د کانګرس خبره به نه منم؟ نو پنجاب او بنګال به هم تقسیمېږي. خو دلته کانګرس د باچا خان په مشرۍ کې د پښتنو سره دوکه وکړه. په دغه وخت کې په صوبه سرحد کې د کانګرس او خدای خدمتګار مشترک حکومت و. نو لارډ ماؤنټ بیټن ته کانګرس وویل چې موږ به صوبه سرحد پاکستان ته پرېږدو خو بنګال او پنجاب به تقسیمېږي، او بیا په دې باندې هوکړه وشوه. او باچا خان چې د پښتنو مخ یې د کابل نه دلته اړولی و، کانګرس هغه ته آینه په لاس کې ورکړه چې خپل شکل پکې وګوري چې څنګه یې خپل وطن لوی افغانستان سره غداري کړې وه. او کانګرس به سوچ کوو چې تر اوسه پورې مو په انګریزانو ډبولې او اوس مو د انګریزانو ناجایز اولاد پاکستان ته په حواله کړی چې هغوی مو ډبوي. هر کله چې مسلمانان هندوستان ته راغلي وو نو هغوی له چې هندوستان په رقبې کې نه ورکړې، د هغې لپاره هغوی ډېرې زیاتې قربانۍ ورکړې وې. او داسې چې کله انګریزان هندوستان ته راغلي وو نو هغوی هم د هغې لپاره ډېرې قربانۍ ورکړې وې. خو جنا او د هغه نورو لنډغرو د پاکستان د حاصلولو لپاره کومې قربانۍ ورکړې وې؟ آیا دوی د پاکستان لپاره یو ورځ جیل تېر کړی و؟ خو د جنا دا خیال و چې بحیثیت د انګریزانو د یو ایجنټ به هغه ته پاکستان په هغه شکل کې ملو شي چې څنګه هغه غوښتل. خو بیا وخت ثابته کړه چې جنا پاکستان په هر شکل کې غوښته. هغه سره دا فکر نه و چې په دې کې به د څومره کسانو قتل عام کېږي، د مسلمانانو امنیت به څنګه ساتلی شي، مشرقي او مغربي پاکستان به تر کومه پورې یو ځای شتون ولري. بلکې جنا سره بس د یوې خبرې ډېر فکر و چې څنګه به د برطانوي استعمار د هندوستان د تقسیم پروژه مخ پر وړاندې بوزي. د پاکستان د جوړېدو نه مخکې جنرال لارډ ماؤنټ بیټن ته ویلي وو چې د تقسیم نه وروسته به ته د پاکستان ګورنر جنرل یې، او بیا دا خبر لارډ ماؤنټ بیټن لندن ته هم لېږلی و. د تقسیم پرېکړه خوښ وه، خو بیا د هندوستان او پاکستان په منځ کې د سرحداتو او د برصغیر د اساسو یعنی د شتمنو تقسیم و. نو د دې لپاره لارډ ماؤنټ بیټن به ویل چې کله به زه د پاکستان او هندوستان په موقتي توګه ګورنر جنرل شم نو بیا به دا کار زما لپاره آسان شي. خو چې خبره د کمر سر له راغله او پاکستان په جوړېدو، نو جنرال د خپلې خبرې نه واړېدو چې نه، زه به پخپله د پاکستان ګورنر جنرل کېږم، چې دا لارډ ماؤنټ بیټن یو قسم له خپله بې عزتي وګڼله. د دې اړوند یو امریکایي لیکوال سټینلی ورفورد داسې لیکي: لارډ ماؤنټ بیټن د انګلستان وزیر اعظم اټلی ته یو ټیلیګرام ولېږلو چې په هغې کې لارډ ماؤنټ بیټن داسې لیکلی وو: پرون د شپې زما د جنرال سره ناسته وه، نو هغه ما ته وویل چې هغه به پخپله د پاکستان ګورنر جنرل کېږي. نو ما جنرال څلور ساعته په دې خبره قانع کول غوښتل چې تر څو د تقسیم کار پای ته نه وي رسېدلی نو زما د هندوستان او پاکستان ګورنر جنرل کېدل به د پاکستان په ګټه تمام شي. خو جنرال په خپله خبره ټینګ ولاړ دی، که پاکستان ته په کروڑونو روپو تاوان هم رسي نو په هغې زما هیڅ پروا نشته، خو زه به د پاکستان ګورنر جنرل کېږم. لارډ ماؤنټ بیټن د جنرال په دې کار ډېر غوسه شو او جنرال ته یې وویل چې ستا دا پرېکړه به د پاکستان په شتمنو او د پاکستان په راتلونکي ډېره بده اغیزه وکړي. بیا لارډ ماؤنټ بیټن د خپل یو کس فیلډ مارشل لارډ ایس می په لاس یو خفیه کاغذ لندن ته ولېږلو. په هغې کې لارډ ماؤنټ بیټن لیکي چې جنرال د ګورنر جنرل د چوکۍ یو ډېر لوی اوږې انسان دی. خو بل اړخ ته د تقسیم نه پس کانګرس لارډ ماؤنټ بیټن د هندوستان ګورنر جنرل وټاکلو. خو چې څنګه د پاکستان مسلم لیگ اولنی صدر شیا آغا خان او دغه منی فرزن جنا د هندوستان نور غیر مسلم سکان او فارسیان د هندانو په جوړه کې ور اچولی وو او هندوان یې ښه مضبوط کړی وو، نو هم داسې جنا لارډ ماؤنټ بیټن د هندوانو په جوړه کې ور وغورځاوه او د ګورداسپور علاقې
چې د ریډ کلیف کمیشن پاکستان سره شامل کړی وي، نو لارډ موربیټن ریډ کلیف راوغوښتو او ورته وویل چې دا علاقه به هندوستان سره شامل کړه، چې هم دې علاقه هندوستان د کشمیر سره ملاوو. او بیا چې کله وروسته هری سنگ د کشمیر د هندوستان سره د الحاق پریکړه وکړه، نو به حیثیت د هندوستان د گورنر جنرل لارډ موربیټن د هری سنگ هغه ډاکومنټ سمدستي لاسلیک کړو چې کشمیر د هندوستان برخه ده. ګرانو وطنوالو، اوس به په لوی لاس بارم، تل دې وي پښتو، تل دې وي پښتونولي، او تل دې وي د اباسین او د مارګلې د غرونو نه تر د امو دریا پورې زموږ د پلار نیکه ګران خوب ګلالي او ګل ګلزار وطن لوی افغانستان، د ازادۍ په هیله مشال خان تکار.